که خیسته جون غواړی، که برکتی جون غواړی، که الله ته د نږدې کېدو هغه زندګي غواړی چې الله ته پکې نږدې او الله دې راضي، نو د هغې دپاره به دریم کار دا کې ډېر استغفار ویل، سره د دې چې په ګناهونو باندې به همیشوالی نه کې. دا دواړه خبرې اوبه زه تړلی شي، استغفار ډېر ویم او ګناهونو به همیشوالی کو، دا هم فایده نه ورکوي. یو سړی دی توبه وباسم او ګناه نه پرېږدم، فایده ورکوي؟ د توبه هېڅ فایده نه ورکوي. ای رب زه نور الله ته واپس کېږم او توبه مې ده لمونځ نه کوم. داسې توبه شو، دا پلاني ګناه زما نه شوې ده، اوس نور الله ته واپس کېږم او ګناه کوم. دا ته له فایده نه درکوي، دا استغفار دا توبې دا ته له فایده نه درکوي چې څو پورې ته ګناه پرېښودی نه یي او الله ته واپس شوې نه یي، د هغه وخته پورې ته له فایده نه درکوي. ګوره په دې ځمکه کې الله لوی برکت اچولی، په دې ځمکه کې الله لوی برکت اچولی، د الله په دې شریعت کې لوی برکت دی، په قرآن او حدیث کې لوی برکت دی. کله ناکله یو انسان په دې برکتونو پسې منډې وهي چې زما په دې ژوند کې برکت راشي، خو نه ملاویږي ورته، د ده او د برکت په منځ کې پردې پردې ژوند یې نه مزیدار کېږي، ډېری منډې پسې وهي. وجه څه ده؟ د هغې وجه د الله نه لرې کېده. ښه نو دا پردې به ختموو، پس دا چې د ده او د برکت په منځ کې راګرځي هغه ختمیږي په ډېر استغفار سره. که موږ ته استغفار له زور ورکو او د الله نه بخښنه غواړو، په مخه دا ویرد کوو استغفر الله، د دې چې کوم نورې سیلې دي هغه استعمالو، هغه پردې چې کومې زما او د برکت په منځ کې دي هغه پردې به څه شي؟ هغه به وسوځي، هغه به وسوځي د دې استغفار په ګرمایش سره، د توبې په ګرمایش سره به هغه پردې وسوځي، هغه دیوال به مات شي. او چې کله هغه دیوال مات شو او چې کله هغه پردې وسوځېدي، ستا ژوند کې به برکت راشي. استغفار ډېر ډېر او ډېر، سهر او ماښام په مخه الله ته واپس کېږه، کله دې هم ګناه وشي لهریک الله ته واپس کېږه او هغه ګناه پرېږده، ژوند کې به دې برکت وي. الله د مؤمنانو دا شان ذکر کړی. ګوره مؤمنان دا نه یي چې د ګناهونو نه پاک دي، ګناهونو نه پاکوالی اصل د چا دپاره دی؟ د پیغمبرانو دپاره. نو خدای چا نه ګناه کېږي، خو کوم چې اوچت مرتبې اوچتې درجې والا مؤمنان دي او خپل ربی پیژندلی، د هغوی نه هم ګناه کېږي. یو خو د هغوی نه ګناه لږه کېږي، نادرن ته کېږي، کله کله چې کېږي. یو پکې دا خبره ده په هغو کې. دویما الله سوی والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، کله چې دوی نه ګناه وشي او ځان سره ظلم وکړي، دا مؤمنه زه اوچتې مرتبې والا مؤمنه، که ته ژوند کې برکت غواړې نو دغه مرتبې ته به ځان رسي. ګوره د هغوی طریقه څه ده؟ ګناه ته وشو، ځان سره یې ظلم وکړو، نو څه کار کوي؟ ذکر الله، ډېرې کوتا الله را یاد شي. دا په دې اوچتو مؤمنانو کې دا لوی صفت دی. کله د الله نافرمانۍ ته زړه وشي او خواهشات بی زور راولی او شیطان بی زور راولی، دیتا سوک راید چی؟ اللہ و دیتا چی؟ راشه ویدی پلانی دو کور عرشمانی رب دیسن دو کور راشه فحش فیلم او تصویر گور نا عرشمانی رب دی اغلب اسے جواب ورگی راشه دا کور راشه ار گنا الگرز ار گنا چی دیکی ذکر اللہ سوکو تریاد چی؟ اللہ و دیتا چی؟ حتی الله تعالی چی فاستغفروا لذنوبهم، نبی استغفار دغه زما مقصود. الله تعالی چی نبی بخانی غوړی دلنه او مې يغفر الذنوب الا الله، او دلنه نه لوغه شو ګرو نه نشي بکله ګره لوی صفات په وګي سره. ولم يصروا على ما فعلوا،
او کوم ګناه چې دی شه د پغې اصرار نه کوي ولې په مخه نه کوي اس پلیز اته دا وایي جون کې دی برکت راشي او جون کې دی خوشالۍ نه راشي نو سبق استغفار وړي ورو سو یلا د نوح علی السلام مبارک هغه خپل قوم ته دا خبره کړې وه فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا نوح عليه السلام قل قوم تويلو چه دير بخانة غوالي دا الله نو سبو چه دير بخانة غوالي وور بركتي جون غوالي من دير بخانة دا الله نغوالي فمغا استغفار يرسل السماء عليكم مدرار برانون بوري بركت والد ويمددكم بأموال وبنين برکتی مال بدل الله خدیر درک زامن بدل الله درک ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا زمکی بدل درکی پٹی بدل درکی باغونه بدل درکی ونی ولی بروانی شی چینی وی وببی برکتونه بی مزی بی خوشالیانی بی یټولگی چرسری ها استغفار ارسل لله تسریب استغفار بخانه د الله نړۍ رغواړه او د استغفر الله د ورد په مخه وایه ته ګوره چې الله تعالی د خوشحالو ژوند هغه درکوي او کنه درکوي څلورمه خبره چې څوک هم ښایسته ژوند غواړي او برکتي ژوند غواړي نو هغه ته موږ دا وایو نیکو اعمالو له زور ورکه ژوند به دې ښایسته شي او دا خبره زه نه کوم ده زما خبره نه ده ده عرش ولا خبره ده ومن اصدق من الله حديثا ده لنا زياد سوك رشتيني اشتي ده غرب خبره ده خوشالو جون بركت ولا جون خيست جون نيك وعمال لزور ورك نيك عمل زساتي وعمل نيش مكو اجتا ده موز كوا تروجي ميسا تزكاة وركوا تسيب درس كي كينا تدين ازدكوا تدين خايا تذكر نانا نیک عمل هر هغه عمل چې پغې دغې په کولو باندې الله راضي کیږي چې څومره کولی شي د الف نه د یا پورې د کوه ژوند به دې ښایسته وي واوره الله سوی من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن چا چې ښایسته عمل وکړو نیک عمل وکړو نیک عمل هغه عمل ته وایي چه اگه ده اللہ ده رضا ده پاری او ده پیغمبر پا طریقه ده چه پا جون کی چه نیک عمل دیری اللہ وی من ذکر این اون دا کده سڑه ده و کده زنان ده و هو مؤمن شرط پا کده چه ده مؤمن ده موحد ده فلنحینه حیات طیبه اللہ وی زبوله خیست جون ورکم حیات طیبه در الله ترب نگردی سمر عبادت چی در الله کولشی کویی بسهر ما خام که الله بری جون خیسته ذکر نکری ملگرو تا در خبر کوم و در افسوس خبر دو سره حیران شی چی منت صرف پری دوم رلوی دین کی پری دوم رلوی دین کی صرف موز باتی شی خبر دو ما غلطه کسی صرف موز کول اغم سی نه زکاة خیر خیریت روجی نفلی خیر خیریت علم خیر خیریت ذکر و اذکار خیر خیریت هر عمل چی تو اثرت پاتی سنیستا جون زی جی منزل ازم جمعت پد اگه می دنم سید تو کنسو که اگم بڑتی مشتی اگه کم اتمنان نشتی اگه کم سکون نشتی اگم پا سید طریقه نده اگم بڑتی نده اگم کله په جمعات کې او کله بهر او کله په کور کې او کله په لاره کې او کله پاتې شو کله پاتې نه شو کمزینه به خوشحالي راشي بیا زه او ته موږ به خوشحالیانو پسې ګرځو
خوشحالی با خوری ما تاوینو چه منگ دو خوشحالی لار پر خو دیا سهر چه و مخام شی پا دنیا بسی منده و مزدوری و کتا و برا و دیاری و کمپنی و دریوری و دکا کسی سهر و مخام و پا دی سلیری شو که انتو که یو سو منت سره اللہ لنی شور کوش بیدا تا پوس که یرا جون بس برکتی جون با اللہ منگ دا سنگ نصیب کی برکتی جون دا دی چی تا نیکو عمالو لزور ورکی چی تا عباداتو لزور ورکی بگوره چی لجون دی اللہ دا خوشحالیان ندکی و که ندکی